السلام علیکم. زمانم امیر علی دی او ما منزو د لزا کرو رئیس پزیر ما ز راغلی نن پریس کانفرنس ل پشاور پریس کلب ته د ای جی کی پی کیجر خانجات اور پشاور سنٹر جی سپرڈن مقصود رحمان اور مردان سپرڈن عارف خان خلاف دی جی زما تر ملک جان شیر او ملک رمضان او عباس علی زما رور دی د پېښور سنټرل جیل ته نه مردان ته منتقل کړي دي. زما ملک جان شیر، ملک رمضان او عباس علی دا جی زما خپل دی رونه مې دی او تره مې دی. دی ذاتي دښمنۍ کې په پېښور سنټرل جیل کې حوالتیان دي. دی د پېښور نه اوس مردان ته منتقل کړي دي. زما تر آیسو خلاف جیل کې اواز اوچت کو دا غیب اوجه باندې مقصود رحمان د دشمن شو. مو سره ویډیو غانې مشته او پوره ثبوت امر سره سره چې دې په چکو کې ماشومان نازي سره ظلم دې او اوس هغه سي ها دې ال دې ایس کلیام خرسي کې په پېښور سنټرل جیل کې قانون خیر چیف جسټس لار شي ځای چیف جسټس پېښور های کورټ مسرت هلال ډیرو جیلونو دورو کې خو مردان جیل دې دورو کې ال دې په جان شیر خصفه صفه هلوې جسس روان دی په پېښور سنټرل جیل کې او رسمو سره عدالت کې دې خلاف کیس واچولو. هغه فیصله زموږ په حق کې رااله. اوس 8 جون باندې فیصله راغلی تر اوسه پورې لا دې پېښور سنټرل جیل ته نه دي منتقل کړي. مقصود رحمان او ای جی جیل خانجات دا عدالت خلاف ورزي کوي. توهین عدالت دغه په دې باندې د مقصود رحمان په سرپرستۍ کې پېښور سنټرل جیل کې منشيات خبر در سر روان دي خرسيږي کولم کوله تا د ودون نه بهر نه ملایوي دون نه پاسانتیا سرویسونه د دن نه ملایوي پېښور سنټرل جیل کې